السلام علیکم په خیر راغلی ټیسټ لورز پښتون چینل ته تاسو ټول څنګه یې تاسو به ټول ټیک ان شاء الله په خیر سره به آباد به په خپل کورونه کې نن زموږ ریسیپی دا د موزریلا چیز چې هغه به مونږ کور کې څنګه جوړو دا ما 1 کیلو په اغستې دي هغه ما بالکل بس صرف نیم ګرم کړل ډیر زیات می ګرم نه کړ نو هغه کې ما تقریبا یو کپ نه لږ شانتي کم تقریبا هاف کپ او تاسو اندازه وکړئ چې هغه ما د کې سرکه واچوله او دا چیز مې ته بالکل دا وګورئ تاسو ما هغه کومې اوبه چې وي هغه مې چان کړې اوس مزید په چیز کې نورم اوبه پاتې دي د چمچې په مدد سره تاسو هغه ټولې اوبه چې دي هغه ته وباسئ او بیا لږ شانتي د داسې چلني کې یا د ململو کپړو کې یا هیڅ هم چې تاسو ته اساني سره میلويږي هغې کې تاسو د چیز پرېږدئ چې ټولو اوبو ته لاړې شي کپۍ وي اوبه چې هر څه ته لاړ شي بیا به تاسو د سلک شانتي اوبو بیلې والی او د چیز به ښه مزیدار پکې ووینځئ بیا چې نور کومې اوبه دي هغه وباسل هم ضروري دي هغه به تاسو وباسئ دې وینځل چې دي د دې پاکول په صفا اوبو کې د ځکه زه تاسو ته وایم چې دا تاسو مست وکړئ چې دې کې چې د سرکې کوم خوند دی هغه به ټول تی لاړ شي او د به خپل ټیسټ ته واپس راشي اوس دې دپاره چې دی مونږ یو مکسچر به دې دپاره جوړو ځکه چې دا یو پروسس چیز دی دې دپاره دا مکسچر چې دی دا جوړول ضروری دی هغې دپاره ما یو چمچه چې دا نیمبو جوس مې واغستلو او یو چمچه اوبه مې واغستلې او یو چمچه ما بیکینګ سوډا واغستل او دا ټول انګریډینټس چې ما واغستل دا ما په 6 په ورکوټې چمچې اغست دي اوس دا په ګرایندر کې به مونږ داسې 2-3 چمچې د فرش پی ولا کریم والو یعنی کې بلای او 100 چمچې پی به پکې واچو او هغه کوم مکسچر چې مونږ جوړ کړی دی د سرکې او د نیمبو او د بیکینګ سوډا والا هغه به پکې ایډ کو هغه نه پس چې دی زمونږ چیز چې دی هغه به پکې ایډ کو او د چیز چې دی دا خو مونږ د یو بال ته جوړ کړو کنه خو ا بال چې دی اما مات کړو بیا په ګرایند کولو کې به مونږ ته اساني وي او دې کې به تاسو لږ شانتې 3 چمچې آیل بم پکې واچوئ نارمل چې کوم غوړي تاسو کور کې سلن ته یوز کوئ هغه پکې واچوئ خو کوشش کوئ چې تاسو به تیل پکې اچوئ غوړي نه کنه کوکینګ آیل چې کوم وي هغه به تاسو پکې اچوئ اوس دې نه بد چې د هغه مونږ ګرایند کولو نه پس چې دی دغه یو سټیپ دی دغه ډیر مین سټیپ دی او ډیر ضروری سټیپ دی چې یو د چکی کې به تاسو ګرمې اوبه والی چې سمې خوټ کېدلې سمې ګرمې اوبه هغې باندې به د شیشې باول یا د سټیل باول چې تاسو سره رسته شم ایزیلی اویلیبل وي هغې کې به تاسو د چیز چې دی داسې په دې طریقې سره به تاسو میلټ کوئ او مسلسل به تاسو میلټ کوئ او مکس کوئ چې دا د شانتي کنسستنسي ته راشي چې دا د شانتي نرم شي نو د نه بعد مخکې پروسس چې دی هغه دی هغه دا دی چې تاسو به داسې کوئ چې دا چیز چې دی د به یو ایر ټایټ ډبې کې اچوئ او تاسو کوشش وکړئ چې کوم ډبې کې هم اچوئ تاسو هغې باندې لږ غوړي ورته ولګوئ چې هغه آیل سره گریس کوئ چې بیا چیز تاسو را وباسئ چې هغې کې بیا تاسو ته اساني وي دا ټول چیز به تاسو دې کې واچوئ د پاسه تاسو سره چې هر څنګه پلاستیک اساني سره میلاویږي تاسو هغه دې باندې پرېږدئ او کور یې کوئ نو یو 100 غنټو دپاره فریج کې کېږدئ چې دا لږ سیټ شي او تاسو فاسټ ریزلټ غواړئ نو تاسو فریزر کې 1 غنټه کېږدئ بیا به خپل دغه ته به راشي چیز فارم ته به راشي اوس دا ریزلټ چې دی د 1 غنټې پس ریزلټ دی چې زه تاسو سره شیر کوم ما فریزر کې ایښو اوس چې دی دا زه د چیز چې دی د زه راوباسم نو زه تاسو مخکې به یې کټ کوم تاسو ته به پوره ریزلټ ښایم خو دې کې یو دغه خبره ده چې ما ګریس کړی نو د آیل سره ما چیز ډیر په مشکله سره راوباسلو ما چاړې باندې ټول مات کړلو نو ځکه زه تاسو ته وایم چې تاسو خپل کوم هم برتن کې چې کوم هم لوښي چې تاسو یوز کوئ هغې کې چیز اچوئ هغه تاسو آیل سره ګریس کوئ لږ شانتې غوړي ولګوئ پې چې بیا راویستلو سره اساني وي اوس چې دی چیز کټینګ ما لګیا کړی دی زه دا چیز کټ کوم کیوبس ته جوړوم که دا تاسو ګریډ کوئ نو تاسو ګریډ کولی هم شئ دا تاسو په سینډویچز کې پیزاز برګرز تاسو په هر څه شي کې دا یوز کولی شئ
سپیشلی ماشومانو دپاره دا هوم میډ چیز ډیر مزیدار دی، ډیر صحیح دی چې تاسو دا ماشومان دپاره په خپل کور کې جوړوئ. د کور او د بازار په آیټمس کې تاسو ته د پته وي چې ډیر زیات ډیفرنس وي. ټیسټ کې هم دی دومره زبردست ټیسټ دی، تاسو چې ټرای کوئ تاسو ته به خپل هم ډیر زیات ته دې ټیسټ خوند درکړي. تاسو ضرور د ریسیپي ټرای کوئ، نو ماته فیډبیک پلیز ضرور راکړئ. ستاسو کمنټس او فیډبیک ماته ډیر زیاته حوصله راکوي. تھینک یو سو مچ فار واچینګ.